سلام، به سراچه خوش آمدین. مهمان ما از نسل تحولات افغانستان است. فعالیت‌های جنجال برانگیزشان ایشان محور رسانه‌ها قرار داده. تا به حال کمتر کسی حدس می‌زند که از کجا هستند. امشب از مهاجرت، ریاست دارالانشای کمیسیون انتخابات تا به ولایت کردنشان قصه و گفتگو می‌کنیم. آقای ضیاءالحق امرخیل مهمان امشب برنامه سراچه هستند. مهربانی امرخیل، خیر آمدید. خیر آمدید. د تلو د تلویزیون د لارې د افغانستان ټول نجیب او شریف ولست وړاندې کوم هغه که په داخل کې دي او که په خارج کې دي. مننه کوم چې په دې بحث کې تاسو سره ګډون کوم. ډېر مننه. سلامت. حتما تاسو متوجه شوي یاستئ چې امرخیل صاحب کله وغواړي خبرې وکړي یو خاص رقم سیاسي عادتونه وینایي عادتونه لري چې خپله به پېژنه ډېرې خبرې وکړي، اما یو وخت یې ټولې رسنۍ ځان ته متوجه کړې وې. دا کمال څه شي دی؟ ډېره زیاته مننه. په کور آباد متاسفانه موږ د دې نسل چې عملا ژوند کوي په ژوند کې ډېرې لوړې ژورې لیدلې دي. بالکل. زما بیا فرق دا کوي چې موږ کوچیانو او زما غور نیکونه د ننګرهار غور او تر نیکونه مې د پکتیکا نه مثلا تللي وو موږ بامیانو ته. او بامیانو کې زما تولد سوی. تاسو بامیانو کې پیدا شوي؟ بله، زما تولد په بامیانو کې سوی ده. او هلته کوچیتوب هم په داسې استاد شمز په شکل باندې اوسي. موږ وړی غرو ته ختلو ایلبندو ته، او دا داسې نه وو چې تیر نسل خطه زما نسل کې مثلا زما خپله یادیږي، ډېر کم یادیږي. ډېر کشر هم چې موږ به البند ته ختلو او بیا به کله به چې البند درې څلور پنځه میاشتې به مې البندو کې تېرې کړې، بیا به بېرته مرکز ته راتلو د بامیانو. ځکه مرکز کې هلته زموږ کور ده، قلا ده، ځمکه ده، باغونه دي. نو دا کوچیتوب هم ډېر سخت نه و. سخت په دې معنا باندې چې نوي په هغه وخت کې دا لارۍ موټر راغلي وو، او دې کې به مثلا راوستل سو زما والد صاحب یا به مې تره کور به دوی ځینه بار کړل، پاس به غره ته لاړو ایلبند ته. او ایلبند کې مالداري لروبدله، بیا مالداري په دې شکل وه چې زما والد صاحب دوی ډېره نه کوله. ډېر مثلا شپانه وو، هغوی به دا مخ ته وړل. نو هغه شودې مستې او همدارنګه نور شیو څخه به استفاده وسوه. او حتی موږ کوچیانو ته په هغه وخت کې هم دا مرکز نسبت د ایلبند لږ ګرم ښکارېده، کنې بامیان ګرم نه ده. بامیان ډېر سوړ ده او ډېره هوا لري، یخ هوا لري. نو هغه هم له دې نه و. متاسفانه تحول راغی په افغانستان کې. زه تقریبا د څلور نیمو کلو مې پنځو چې موږ مجبور کړی سو کوزی پښتونخوا ته لاړو، او هلته مهاجرت مو وکړو. په یو کیمپ کې اوسېدلو، ژوند ډېر سخت و. هغه مې یادېږي، په هغې به بیا بحث وکړو. نو بیا مې تعلیم هم هلته وکړ او تحصیل مې یو برخه هملته مخته لاړه. د ژوند ښې تجربې او ناخوالې هم په مهاجرت کې لرو. بالکل. د هغې نه وروسته بیا افغانستان ته راغلو. نو څو کلن یې په دې حساب؟ زه څلوېښت کلن یم. یو څلوېښت داخل شوم انشاءالله. بس پروردګار دې موږ ته توان راکړي چې یو څه وکړو. مخکې له هغې چې نورو قضایو ته ورسو، تاسو د قرآن کریم حافظ هم یې؟ یعنی زه باید داسې ووایم، د هغو قاري صاحبانو نه چې په انګلیسي باندې ډېر ښه غږېږي، همداسې ده که نه؟ زما دا هغه ډېر جالب دا ده چې کله چې موږ کوزه پښتونخوا کې وو، مکتب کې وو، مکتب سره زه مدرسې ته هم تلم. مدرسه کې مې حفظ وکړ. د حفظ تر څنګ مې دیني کتابونه ویلي چې دوی ورته فنون وایي، هغه هم ولوستل. هغه تقریبا پنځه کاله مې ولوستل د مکتب و د هغه تر څنګه. بیا نو یو انسټیټیوټ و د عربي ژبې، هغې کې شامل سوم چې
الته مدرسونو ټول په عربي باندې ول تکمیل کړی و لسم bale wo په عربي باندې پروان رواني خبرې کوم به می پانتون هم په عربي باندې و bale wo سمول واست دي اولين برخه کې چې ما دوه برخه لوستلې دي چې یو مو د عربي ژبې او ديني د ګډه فاکولټا و دا ملوستلې ده به مروسته ماستری په انکشافي مدیریت کې کړې ده ایتالیا څخه هلته لاړم هلته مې بیا هغه په انګلیسي ده هغه بیا په انګلیسي او په انګلیسي باندې درسونه نو انګلیسي سره زما د ماشومتوب نه ډېر مینه و هم عربي سره هم انګلیسي سره ژمنه مې کړې وه تعهد مې کړی و چې دواړه ژبې باید زده کړم خوشبختانه تر یو کچه باندې ګزاره ورباندې کوو ډېر ښه ډېر ښه نه ما ستاسو انګلیسي خبرې اورېدلې ده ځکه مې وویلې راته ډېره جالب وه یو وخت مو په ټلیفون خبرې کولې ډېر روان غږېدلې نو ما خپل یو ملګري سره چې عمل ته وو تبصره مې وکړه چې مرخیل صاحب داسې انګلیسي غږېږي لکه ډېر څه د افغانستان نه بهر پاتې شوی هغه د ملل متحد کې د کار نتیجه کې وه حتما ښه نو تاسو په افغانستان کې ډېر مشهور په دی چې سیاسي هغه کې ډېر پاتې شوی سیاسي ډګر کې ډېر پاتې شوی او عجب رقم تحولات و منځ کې پاتې شوی د 2008 نه وروسته په افغانستان کې مو فعالیتونه پیل کړل سیاسي فعالیتونه مستقیما له کوم وخت نه شروع شول زه چې کله ماشوم وم او د هجرت په دیار کې وو نو مکتب کې مې ځان سره پرېکړه دا کړې وه چې یا تجارت کوم یا سیاست ته ځم او ماسلي دوره مې استاد شمس په دې باندې ډېر جالبه وه چې زما کورنۍ به زما خبرې مې اوري والد صاحب به اوري زه په خپل ځان متکي محصل وم یعنې ما کورنۍ نه مالي مرسته نه غوښتله خپله مو خپل ستونزه راوله د تحصیل تر څنګ مې یو کار هم کول مثلا تجارت او هغه داسې شکل باندې مې مخته وړ چې بیرته مې هغه ته صدمه ونه رسیږي تحصیل ته مثلا رسمي ورځو څخه استفاده مې نه کول ډېر وخت مې کوشش کول چې مثلا د جمعې به زموږ رخصت و د پنجشنبې ماسپښین نه بعد به مې هغه څه چې غوښتل چې خریداري کوم د جمعې به مې هغه خرڅول چې شنبې ته بیرته امادګي ونیسم بیا به مې یو جمعه خریداري کوله بلې جمعې به مې هغه خرڅول چې د جمعې مې بیا ضایع نه تېروله بیا درته دونه پیسې پاتې کېدې چې خپل کافي یعنی د پوهنتون په دوره کې یو د پیسه دارترین محصلینو څخه وم چې همیشه به پیسې راسره وي په کوټه کې په المارۍ کې کله کله خو د تحصیل دوره د ټولو ډېره غریبه دوره وي او ډېره د مینه ناکه دوره وي ښه دوره وي نو زیاتره وخت به کوم صنفه محصل یا ملګری چې مریض به سو په لیلیا کې نو هغوی ته به مې هم رسیدګي کوله هغه د ریاکاري په هغه باندې نه وایم خو حق یې روان دی و ځکه چې موږ باید د یو بل لاسنیوی کړی و نو د تحصیل سره مې کار کوه نو بیره د سیاست زمینه برابر نه وه ځکه چې جنگونه و په افغانستان کې تحول و ولس نا امیده و مشر کشر معلوم نه و او متاسفانه دا په افغانانو باندې تحمیل سوي و په هغه وخت کې ناهیلي په دې ډېره وه چې ما به کتل په کوزه پښتونخوا کې چې یو ماستر به کچالو خرڅول افغان ما به کتل چې یو جنرال د اردو به د وړو کې دوکان مخې ته ناست و چپس به یې خرڅول نو کله کله به چې خپله پوهنتون ته تلم یا به مدرسې ته تلم نو بیا مې ځان سره فکر وکړ چې زیا هغه وخت کې مې تخلص امرخیل نه کوو ځکه ضیاءالحق مې نوم و ټولو زیاترو به راته ضیا ویلې چې دغه تحصیل مې څه ګټه کوي چې ماستر کچالو خرڅوي جنرال مو چپس خرڅوي در به در یو رښتیا هم دا ګټه کوي که نه کوي نو که زه خبر وای چې تحصیل په درد خوړل کیږي او یو ورځ زما په ژوند کې تحول راوړي نو صادقانه ما به شپه ورځ ډېر زحمت باسلی و موږ د ناهیلۍ په تیارو کې روان و او د رڼا څرک هم نه لګېدل بیا هم کله کله به م ځان ته تسلیت د دې ورکول چې زه یو ورځ به په کار سي نو د سیاست ډېر هغه نه و اما کله چې افغانستان ته راغلم دلته تحول راغی نو د هغې ورځې نه مې پرېکړه وکړه چې باید سیاست وکړم او صادقانه یې وکړم د ولس په منځ کې وکړم او ډېر اعتقام یم په ولس باندې ده په نه په بهرني سفارتونو باندې ده نو په بهرنیو کړیو باندې وه او نه اوس هم ورباندې ډېر هغه نه لرم صحیح ده چې افغانان باید ښې اړیکې ولري اما د هر څه نه مهم هغه خپل ولس او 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 خپل ملک او خپل خلق دي چې انسان باید نږدې ورسره پاتې شي او همیشه کوشش مداري چې ورسره پاتې شي
ډیر ښه امرخیل صاحب، دې قصو ته به ادامه ورکړو که موافق یاست. وفقه واخلو پس وقفه براسو. دوستا وقفه میگیریم، با امرخیل صاحب سوال های دیگه که باقی مانده رو مطرح میکنیم. فعلا وقفه. بسیار خوش آمدین. برنامه سراچه است و آقای امرخیل میمان ما هستند. در این قسمت میخوایم امو سوالی که بیشتر در ذهن شما میگرده رو مطرح بکنم. یک وقتی در رسانه ها یک شوخی شده بود که ضیاءالحق امرخیل بچه فیلم انتخابات افغانستان است. تازه دستی ما سر مقصود میگوی امرخیل سر؟ متاسفیم سی. کاش پا افغانستان که مقوی احزاب در لودله. او داس احزاب مو در لودله چی دولستون و لمین زراتو که دلی وی. دانشتون د احزابو یا په بل عبارت باندې د ضعیفو احزابو یا کورنی فامیلی احزابو یا میراثي احزابو موږ داسې یو حالت سره مخامخ کړو چې زموږ ډېرې پروسې مشکلاتو سره مخامخ شو او نن عملا نتیجه ګورو. شمسه زه چې کله ټاکنو خپلواک کمیسیون کې څلور کاله مې کار وکړ په 2009 نه اتو شپږ میاشتې مې یو نهاد سره کار کول په نامه د آیفیس چې انټرنیشنل فاونډیشن فار الکتورال سیستم یعنی انتخاباتي برخه کې کمیسیون د انتخاباتو سره مرسته کوله. مخکې له دې نه چې رسمي دنده واخلم دوی سره مې کار کول چې نیپال نه راغلم. نو کمیسیون د انتخاباتو کې یو ډېره جالبه درته وایم چې زه څنګه رئیس وم. نو هلته عملیاتي رئیس زه مقرر شو او یو تقرر خبره هم داره چې یو افغان زموږ دلته کار کولی و ډاکټر و د ننګرهار و هغه یو سفر باندې امریکې ته لاړ او بېرته رانغی. چې رانغی نو ډاکټر صاحب نجفي دی خدای عمر ورکړي، د هغه وخت کې د دارالانشا رئیس و لودین صاحب ته دې خدای جنتونه په نصیب کړي، عیز الله لودین ته د کمیسیون د انتخاباتو رئیس و. نو زه نجفي صاحب ته بغیر له دې نه چې شناخت ورسره ولرم ورغلم، ما ویل چې دغه زما برخه ده انتخاباتو کې مې کار کول افغانستان کې بیرون کې تاسو دا رئیس نه لرئ، نو که لازمه ګڼئ زه بلته کار وکړم. نو زه د ده مخکې له دې خبره در سره وکړم د ده رسپشن کې چې بیا هغه وروسته زما رئیس دفتر و د ده رئیس دفتر سره کېناستم، نو هغه اجازه رانه کړه. ښه، ما ته اجازه نشته، هغه ډېر مصروفه ده. خو ګورم هغه بیرون راووته، دوشۍ ته تللی، لاسونه مینځل، څه شی کول، زه یې ولیدلم، سړی مې سیم وکړم، زه بېرته راځم. چې راغی ما ده سره پنځه دقیقې خبره وکړه، په شپږم دقیقه ما ته ویل وایي راځه چې زه لودین صاحب ته. ښه، چې ورغلم لودین صاحب ته یې ویل ډېر شریف انسان و حلیم. دا مونږ کله کله بحث کېږي و افغانستان کې ټول د سفارش بحث و د پیسو بحث و، نو زه بیا تعجب وکړم چې زه خو ورسره نه یم مخامخ سوی. نو سمدلاسه د لودین صاحب ته ورسم، هغه ناست و ډېر احترام یې وکړ او چای راباندې وشکې وایي. نو نجفي صاحب ته یې وویلې، هغه نو بیا ډېر داسې امیرانه برخورد کوو. لودین صاحب ده ته ویلې وایي دا ځوان د ناهیلی نیسي، کار د مونږ کار دغه ته ضرورت لرو، عاجل پیشنهاد ولیکه او ما ته یې راوړه چې زه رئیس جمهوري ته ولیږم، مونږ یو مسلکي شخص ضرورت لرو د ده مسلک ته. نو لنډ به وایم همدا بحث و دغسې پیل شو، همداسې پیل شو، زه همداسې مقرر شو. شناخ مې نه و، دا دارالانشا رئیس مقرر نه شوم، عملیاتي رئیس مقرر شو. نو هلته مې کار شروع کړ. طبیعي ده چې کار مې شروع کړ، ما نه مخکې نجفي صاحب ته هم دا جنجالونه پیدا شو. عبدالله احمدزي ته برعکس بیخي ډېر پیدا شو پارلماني ټاکنو کې. هغه قانون تطبیق کول مونږ ورته ویلي چې نه، مصلحت په نظر کې ونیسه، مصلحت په نظر کې ونیسه، ولا د فلاني قوم نماینده نه راغلی. او دا مصلحت د افغانستان په سیاست کې دی. ګوري ما ځکه د احزاب خبره وکړه چې احزاب نشته، د هر څوک در نخبل فرمایش غواړي. زه چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته راغلم، ټول تمرکز مې دا و سرتاسري ټاکنې وسي، او د سرتاسري لپاره یو غټ جنجال دا و چې جنګ و په دې ملک کې، او ډېر شدید جنګ و. امرخیل صاحب ووخه، یو مورد هغه شی چې تاسو تروسپوره نه دی ویلي، دوه پوښتنې دي داسې مشخص یې ځواب کوي. یو دا چې ستاسو په هکله ویل کېدل چې تاسو د خپل رئیس د نورستاني صاحب په ځای باندې خپله تصمیم نیسئ، یعنی پرته له هغه ښه یم، یو خو اصول دي او قوانین دي او هغه دي هغه په خپل ځای باندې، تاسو که دومره وایي هغه ګوري. نه صادقانه داسې م نه و، ما نورستاني صاحب ته ډېر احترام کول او ډېر قابل د احترام شخص، مشر و پوی و استاد و. بدبختی دلته داره چې تفکیک د دې نه کېږي چې د چا کوم صلاحیت ده. د دوی صلاحیت د کمیسیون د انتخاباتو د رئیس او د غړو صلاحیت دوه صلاحیتونه یې درلودل. یو یې دا و چې پالیسي جوړوله، بل دا و چې بیرته یې په دارالانشا باندې نظارت کوو.
دریم د دارالانشا اجرایوي هیڅ برخه کې دوی صلاحیت قانونا نه لرل بل چې دوی مداخله کړې وه یا استخدام کې مداخله کړې وه یا انفکاک کې مداخله کړې وه یا د موادو لګښت او کم و ډیر بیروس قانون تغییر سو هغه وخت کې د قانون نو خلکو ته داسې ښکارېدله چې دا هر تصمیم مرخیل نسي ځکه چې اجرایوي کار او رښتیا ګمارنه ټوله ما د ګمارنې یو شی و چې ډېر سخت مخالف هم چې کمیسیون د انتخاباتو غړي دا وګم دلیل څه و تجربه نه وه ولا فلانی مقرر کړ خپلوان مې ما دنه په تکلیف نو ما به غالمغال ده و چې تکلیف یې ماش نه دی ورکړه اما دا یو مسلکي اداره ده موږ نه غواړو چې د اداره خراب او ما نه مخکې احمدزي صاحب هم چنان همدغسې ساتلې وه د زړه بحث چې وکړو نجفي صاحب هم چنان همداسې ساتلې وه لودین صاحب دومره دروند سړی و ضلال لودین چې هرګز یې د دارالانشا په کارونو کې مداخله نه کوله نو نورستاني صاحب هم چنان دا درنښت ساتلی و خو ځینې وخت به د ځینې کمیشنرانو فشار لاندې راغی هغوی به بیرون بې رسنیو ته ویلي چې والا دلته همکاره مرخیل ده نورستاني صاحب ته نه برعکس ما به نورستاني صاحب ته ډېر احترام کول قابل د احترام یک چیز دیگه هم که حتما بزن شما میگرده سوال دومی که پیشتر میخواستم بپرسم یک صدایی بود که صدای آقای امرخیل خوانده شده بود و در رسانه ها پخش شده بود من نفهم که امرخیل صدوم مورد کدام وقتی اظهار نظر کرده یا نه جدای از اینکه موضع گیری ها بوده تحلیل های زیاده بوده و او وقتها بسیار داغ شده بود امروز میخواین در مورد صدا چیزی بگوین یا در مورد شخصش یا در مورد طرفش چیزی یو سوالم چې در بحث می نه دا کړه نه نکوم متاسفانه زمونږ حکومت کله چې دوهم دور ټاکنو ته تلو تر ډېرې کچې بېطرفي وزیرانو رئیسانو نه ساتله یو شخص یې هغه ساتل هغې باندې باید اقرار وکړم په زغرده وم هغه ولسمشر کرزی و هغه کاملا ساتلی و متاسفانه معاونینو یې نه وه ساتلی رئیس د استخباراتو د وخت زمان د یو کاندید په کور کې بس هر نه بیګا پورې ناست او دا خلاف د اصولو ونه خلاف د اصولو ما دې باندې بحث نه کړم دوه ځل مو رئیس د استخبارات سره مخامخ سو مانه یو پوښتنه وکړه نو ما ویل چې ته ولې هر ورځ په ده باندې تاکید کوې د یو مشخص کاندید په ګټه باندې او همدارنګه ماته په یمونه لیږي وزیران مو هم چنان همداسې تقسیم سوي وو والیان مو هم چنان همداسې تقسیم سوي وو متاسفانه وایم په اردو کې همچنان مهم جنرالان همچنان تقسیم سی و چا د یو کاندید حمایه کول او چا د بل کاندید حمایه کول او کشمکش امیدواري داسې وه چې دوی کې ځینو ډېرې پیسې مصرف کړې وي غوښتلې چې د پیسو په نتیجه کې د خپلې خوښې کاندید کامیاب سي چې هم موقف ترلاسه کړي او هم سبا قرارداد واخلي نو دلته باید یو قرباني پیدا سوی وای چې هغه دا و چې د ټاکنې مشکل سره مخامخ سي یو توتیه دسی جوړ کړه لمخنه بالخصوص د استخبارات او ځین نور سره ګډ سول چې څنګه کولای شي چې مثلا د انتخاباتو مشروعیت ته مشکل پیدا کړي زه شم سب دنه تقریبا واته کال کیږي چې تیر سی ویډیو پس غرد دا و او صادقانه د زړه خبره کوم بهترین ټاکنې موږ د څلور پنځو ټاکنو کې میکار کړه د دویم دور د 2014 سو او دلیل هم چوالې په 2014 دویم دور ټاکنو کې موږ یو نفر نه شهید درلودل نه مو زخمي ځکه ټاکنې قومي سوې احزاب نه و پښتنو حتی طالبانو هم هغه مناطقو کې چې وو کشرانو یې مشخص ټاکنو ته اجازه ورکړه صندوقونه لاړل حتی هغه کارتونه په دې ټاکنو کې دویم دور کې استفاده وسوه چې کوم موږ په 2015 کې توضیح کړي چې بیا هلته ټاکنو زمینه نه وه برابره سوې نو ټاکنې ترسره سوې د نه منلو فرهنګ سو نه منم او نه منم دلته اخره څه شه بیا یو شی راځي وایي امرخیل دی په دې کې امرخیل طرف واقع سوی ده حالانکه زه طرف نه وم صادقانه دا بحث کوم طرف نه مختل میشه د ولس تر څنګ پاتې سم نو بالاخره بحث دا سو چې وای دا دغه د منو ما دا جرأت دی وکړ کنه دی دغه فرهنګ نه و صادقانه درته په افغانستان کې څوک دنه نه استفار نه کوي دا سي دا چوکي کله کی زام پورې تړلی تر مرګه پورې بالکل اولین دا فرهنګ ما مروج کړ ما زه چې کله لاړم د استفار ډیر مهم ځای یعنی ډیر جالب به حکم دا بحث من کله نه دکړې ولسم شرط لاړم کرزي سیب ته نو نورستانه سم میزان سره وخت سم لځه چې زو ارتزو وخت مې رئیس باندې وغوښته کوریا باد وخت راک ورغلم ال زه استعفا کوم وای ولې استعفا کوي ما زه په دې دلیل استعفا کوم چې په ما باندې یو اتهام لګېدلی زه نه غواړم چې د ملي پروسه صدمه وګوري زما په خاطر
دوهم داره چې په ما اتهام لګیدلی دی ما موجودیت کیدی سي د تاسو بررسی ته دلته مانی سي. زه باید د ټاکنو کمیسیون نه ووځم چې تاسو بررسی په ښه شکل وکړي. او دریم د فرهنګ، ځکه یوه غټه کتله خل دي راوتي دي ولایتو کې مظاهرې شروع سوې، ما نه غواړي. نو زه په دې موقف باندې دور عاشق باید نه اوسېږم چې سبا یوه مظاهره تشنج خوا ته لاړ سي، یو افغان خور ورور ته صدمه ورسېږي او امرخیل د چوکۍ کلکه نیولې چې زه نه ځم دې ځي نه. نو ما رئیس صاحب ته مخ ور وړول چې لازمه ده چې زه باید د ادارې نه استعفا وکړم. د هغه د کور باندې غوښتنې بیا رانه وکړه چې خارجي فشار ده، د چا فشار ده، مرسته غواړي. مالنا یوازینی شی چې هغه دا ده چې زه به ټاکنې مال له لاسه خرابې نه سي. نو ما په همدې دلیل باندې بیا استعفا وکړه، ټاکنو کمیسیون نه لاړم. بالکل. اوس څو کاله له هغې تېر شوي دي او دا څرګندونې چې امرخیل صاحب ځینې خبرې بل ځای کې نه وې کړې دلته سره وکړي. د وقفې وار دی، پس د یوې لنډې دمې راسره واوسئ. په سراچه کې مو امرخیل صاحب مېلمه دی. بسیار خوش آمدین. ادامه برنامه سراچه است. امرخیل صاحب مهمان برنامه است و ما یک قسمت رفتیم به سمت انتخابات، یادش بخیر این سوالا که یاد میکنیم و تحولاتی که او وقت گذشته بود و صحبتایی که امرخیل صاحب داشتن. امرخیل صاحب فعلا مصروف چی کارا هستین؟ شمس صاحب، زه وساملا من په 2015 کې یو نهاد جوړ که په نامه د ملي ثبات، دا اجتماعي سیاسي نهاد ده. نو اوس د نهاد سره کار کوم. روزانه زم دفتر ته سهار 9 بجو کې تر ماښامه پورې هلته یم. ځوانانو سره ګورم، مشرانو سره ګورم، قومونو سره ګورم او په ټوله کې پیام تمرکز مې په دې باندې ده چې څنګه د مملکت ته بغیر له دې نه چې موږ موقف کې اوسو که ونه اوسو خیر ورسو، څنګه کولی شو چې هغه ملي وحدت چې صدمه لیدلې ده هغې په هغې کې موږ څه رول لوبولی شو، او همدارنګه هر اصلاح، تغییر، بدلون چې غواړو هغه د خبرو له لارې، د مذاکراتو له لارې، د منلو له لارې، د تحمل له لارې، د زغم له لارې، د دې فرهنګ مروج کولو تر څنګه د کتاب مطالعه، ځکه هلته یو ډېره غټه کتابخانه لرو. مطالعه کوئ؟ بلې، زه هم مطالعه کوم. د هغه تر څنګه نور ځوانان ډېر مطالعې ته راځي. او د ملي ثبات خوبي داره چې دې ته یو قوم، یو ډله خل نه راځي. غړیتوب یې مثلا زموږ تاجکان ورونه لري، هزار ورونه کافي لري، پښتانه دي، خویندې مخکې ډېرې راتلې چې امارات اسلامي سره اوس د خویندو راتګ لږ کم شوی په دې باندې ده، ځکه تر اوسه پورې شرایط نه دي مساعد. دوی هم رسمي ځینې شیانو کې اعلان نه ده کړی. نو په دغه برخه کې اوس فعلا ډېر مصروف یم. چیرې لام لړم افغانستان کې پاتې شوم، غواړم چې همدلته پاتې شوم. در مورد شما میگن که در وقت که در جمهوریت هم یک وظایف بسیار مهم هم داشتین، با امارت رابطه بسیار خوب داشتین، همونطور بود؟ نه صادقانه، ما باید بالای ای تمرکز کنیم که ما وقتی که والی ننګرهار بودیم، ننګرهار 22 ولسوالی داره. وقتی که ما رفتیم به حیث والی، 20 ولسوالی در دست جمهوریت بود و 2 ولسوالی در دست طالبان. اما عملا اونجا پلان جور شد و 2 ولسوالی را همچنان اونجا از دست طالبان بیرون شد. در 22 ولسوالی ننګرهار یا در کل جمهوریت حاکم بود و ما رابطه نداشتیم. یک دو سه مجلس، یک وقت دو مجلس در دوحه داشتیم، در قطر داشتیم. ما مجالسی بود که ما همچنان پیام مردم افغانستان برده بودیم و از حقوق مردم افغانستان دفاع میکردیم، رابطه نداشتیم. تا یک روز قبلتر از سقوط ننګرهار رابطه را در شب در روز آخر پیدا کردیم. خب. و او رم دلیل داشتیم. دلیلشی بود که بحث ما و لغمان و کنری بود که عرصی والی صاحبا به این موافقه رسیدیم که یک هفته جدی مقاومت میکنیم تا که کابل امرای دوحه یک راه سیاسی را پیدا بکنه. با موافقه هم رسیدیم. متاسفانه شنیدیم روز جمعه بود که کنر سقوط کرد. و کنر وقتی که سقوط کرد، قوای ما بیشتر طرف شینواری و همچنان طرف خوگیانی بود، اونجا خط داشتیم. شبشان باز لغمان سقوط کرد، راه کابل قطع شد. بعد از این ما هیچ گزینی دیگه نداشتیم که امرای طالبا صحبت بکنیم. درست. و صحبتم خوشبختانه به شکلی پیش بردیم که نه برای چور و چپاول اونجا چی شد و خودمون حساب دادیم برای مردم افغانستان. بله، شما یک مقدار پولی مشخص را اعلان کردین که تسلیم کرده بودین. دفتر خودتان بودین که طالبان آمدن؟ بله، یه روز مخکی چه من طالبانو سر خبری پیل کرده
موافقه دې ته ورسېدو له طالبانو سره چې یوه هفته به ننګرهار نه نیس. اما کله چې موږ د جمعې ورځې دا خبرې وکړې د شنبې ورځې تصادف ته خبر سوم چې پلوچرخي زندان سقوط د شپې وک مات سو. او خوشحال خان او همدارنګ ځینې نورو برخو کې د کابل کمپنۍ کې طالبان ګرځي. نو هغه طالبانو استازي اول ولیږل چې دا موږ تاسو د مذاکرات نو څه معنا لري چې کابل سقوط کړي او زه دلته تا سره په خپله خبره کلک ولاړم چې نه دلته دې پاتې سي. نو همدا و به مې دوی باندې دوه شرطه کېښود. یو شرط مې دا په طالبانو باندې کېښود چې تاسو به د ورځې له خوا نه ښار ته نه راځئ، د شپې به راځئ، او د شپې مې ورته درې بجې وخت ورکړی. دلیل دا و چې ټول خلکو دي چې خلک په تشویش نیسي، د ولسونه حق لري. دوهم دا ده چې چورته څوک زمینه برابره نیسي، ځکه موږ د وضو یا یو اداره پرېږدو تاسو نه وځئ. نو سهار چې د خوبه خلک پاڅېږي نو هغه څوک چې بد نیتي و چې د طالب نه نامه نه استفاده وکړي یا د جمهوریت کارکوونکي نه نامه استفاده وکړي، هغه لپاره به مجال نه وي. نو دوی چې درې بجې راغله، اولین دوه کاره ما وکړ، هغه دا و چې د مرکزي بانک مې ورته تسلیم کړ، او هغې کې سی سی ټی وي کمرې مخې ته وي. صرافي مارکیټ چې د ننګرهار غټ صرافي مارکیټ ده، او ویره ده چې خدای نخواسته چور ونیسي، همدارنګ امنیتي ارګانونه ځینې نور. نو سهار چې اووه نیمې اته بجې کېدلې چې ولس له خوبه راوځي بازار ته راوځي، نو ګوري چې د پولیس په ځای طالبان دي. نو خوشبختانه هېڅ ورک نه سو. نو زه هملته ولایت کې وم، په ولایت کې هم جالبه دا ده چې ما ته مې هم پرسونل نه و پاتې شم صاحب، مانا متاسفانه حتی زما قومندان امنې یوه نیمه ورځ مخکې ورک سوه نه و، ځینې نظامیان نور مشران هم نه و وتلي و ټول. ما دوه درې اپشنه لرل. یو اپشن دا و چې یوازې لیونتوب وکړم، داسې یو څه وکړم چې ښار وران سي، او هغه ننګرهاریانو ما سره نه منل، ځکه ننګرهاریانو فرهنګ ده چې همیشه هلته تحول لاغلی صلح همیزه راځي، درون قوم ده، علمي څیرې پکې ډېرې دي، تاریخ د ځانه سره لري. بل اپشن دا و چې زه په تورخم باندې همسایه ته لاړ شم، او هغه مې هرګز نه قبلول. هغه یو چا راته دا پیشنهاد هم وړاندې کړ چې که ته غواړې هسې لاړ شې موږ به زمینه برابره کړو. نو ما ورته ویلي چې طالب زما ورور ده، زما افغان ده، سره مرور و، زه د ته ډېره ترجیح ورکوم چې دوی سره پاتې شم، د دې په ځای باندې چې همسایه ته لاړ شم. نو بل اپشن دا و چې کابل ته سفر وکړم. کابل ته مې سفر په دین اوسه کولی چې لارې سقوط کړی و، نو لازم مې وګڼل چې همالته پاتې شم. نو هر څه مې په ډېر ښه شکل، او زه یوازینی والی وم شمسب چې په آخره کې ولسمشر غني موږ ټولو والیانو ته یو مقدار پیسې دي په دې باندې چې جنګونه ډېر سي و، د مرستې په خاطر لېږلی وي چې ضرورت کې یو 20 میلیون افغانۍ ماته لېږلی وي، چې 4 میلیونه موږ مصرف کړو چې هغې باندې مسا اصلحه اخیستې و پیکاو شی، 14 میلیونه یې ما سره پاتې وو چې د هغې څخه یوازې رئیس د امنیت ملي مرکزي او ولسمشر او زه خبر وم، داسې نور ادارې هم نه وې. نو تعهد مې دا و هغه مې وسپارل، نور امکانات چې و هغه مو وسپارل، او هلته مې اعلان هم ننګرهار کې دا وکړ چې درې ورځې زه ننګرهار کې یم، که چانه مې ځمکه نیولې، غسل مې کړی، رشوت مې اخیستی، خپل عرضې مو د طالبانو والی ته راوړل. نو هغه لپاره ډېر جالب و چې دا څه اعلان کوي. بیا نو درې ورځې شرط مې پوره کړ، درې ورځې ننګرهار کې پاتې شوم، بیا کابل ته راستون شوم. مننه مرخیل صاحب. پیش از اینکه وقفه بریم، از حامی برنامه ما یاد میکنیم و تشکری میکنیم. هپی مسیو انرژی درینک، انرژی برای تغییر، حتما بنوشید و لذت ببرید. همچنان بر همیشه متشکر هستیم. صحبت ما با امرخیل صاحب ادامه خواهد داشت. پس از یک وقفه کوتاه عکسایی را داریم که امرخیل صاحب میخواهند ما را تبصره کنند. با ما باشید. بسیار خوش آمدین. برنامه سراچه و امرخیل صاحب مهمان برنامه است. ما هم ضیاء الحق هستم و امرخیل صاحب هم ضیاء الحق است، در یک جای مشترک هستیم و خب افتخار دارم. اصلا نوبت عکساست که باید ببینیم و تبصره کنیم، اما قبل از اون میخوایم در مورد خانواده خود امرخیل صاحب بگویند. دیر ازت مننه. زه ټولی کورنۍ سره عملا دلته فعلا کابل کې اوسیږم. شکر خویندیم لرم، ورونم لرم، خپل ماشومان لرم، هم لورانې هم زامن. والد صاحب مې حیات ده، نو ټول فامیل سره هیڅ د کورنۍ غړی مې په شمول د ورونو بهر ژوند نه کوي، نو همدلته اوسیږو یو ځای سره. یو ځای نه مې هدف دا نه ده چې په یو کور کې وو، اما یوه ساحه کې اوسیږو، یوه ساحه کې اوسیږو او د خوشحالۍ ځای. عکس‌ها رو می‌بینیم، همکارا عکس‌ها رو آماده کنین. بعد از عکس‌ها باز سوالا رو مطرح خواهد کردیم. عکسایی که گذشته مهمان ما رو نشان میده و تبصره‌هایی که خودشان می‌خواهند ما داشته باشن. عکس اول میاریم. امرخیل صاحب،
او دا ډیر جالب عکس په دې باندې دا شم سب سے کګوري د دې عکس شاته یو کور نیمه سری لوسته هو د دې قصه د سیده چې زماني پال کې کار کول د دې ولسوالۍ ته رکوم وای خا نو ټیم لیډر او مسولیت ملر بدلی و حادثه په دې کلی کې سوي ونه مشر مېره ته دند اوس پارل شي یو ټیم سره چې څلور پنځه نفر وګړي کې افریقایي او یو فرانسوي او زو یو ترجمان او د مواخصل چل تلاړو نو زیاتره پیدل لاره و موټر لاره نه و یو کلی کې موږ هلیکاپټر کې بسولو د غینه به ډیر لاره و الته چې لاړو تحقیق او شیخ خپل کارم ټول تکمیل کړي تکمیل ک نو موږ سره به د سورای ټلیفون نو سټلایټ په دې مې دفتر ته اول پریخول چې فلانی کلی کې جی پی اس مې ولېګل چې زدلته هلیکاپټر راولېږي اغه چینو هلیکاپټر راغه د پیلوټانو مله بلده خبر نه و چې د دې کورونه سرونه له پرواز جوړلی هلیکاپټر چې کینی دی تقریبا لس پنځل لس کورو چتونه او چت کوواله زو چې مخلوق راټول سو په دې وکس کې البته به خکاریږي چې به خېډر خزینه او ماشومان او سړی ټول راغله چې راغله یو ورېدلم چې د هلیکاپټر قیمتي هغه چې دی ته وروانه چې موږ سره جنگونه کې جنجال ونه کې خو په ډیر حکمت مشم سه دا جنجال حل کړ جنجال می څنګه حل کړ عاجل می همدلته یو ټیم خپل مینس کې موټا کلی اوسپنګیره وغه می مغه کې ټیم لیډری مسولیت می خپل تکړه هم دا باید اقرار وکم چې تکړه پدې هم چې ام همدلته دا مشکل څنګه حل کو نو د کلی مشر می راوغخته غته می ډیر زر ویل مال تما سره حساب وکړي چې د هر کورسوب خساره لیدلی نو دا کور نو ټوله خساره می حساب کړه دوی ته اطمینان ورکړ د دې درې نمندګان می ځن سره هلیکاپټر کې وړ مرکز ته اول تم دیوغي خساره به ورک نو بیا یو افریقایي ملګری مې هم دلته شیک نومیده د واکس کې ما سره ښکاریږم نو هغه به ډیر زیات خوشاله سوزیږي کې ونیولم ما ته چې اوس بر سره یو تاریخي عکس اخلي چې دا مشکل تاسو څنګه په حکمت حل نو نو البته مې کار کول دغه یو جالب خاطره و جالب عکس به ډیر مبینیم که تاسو خو یو وخت په تلونه ما غوستنو او زه یو عادت لرم به دوه مچ افغانستان کې همیش افغانی لباس استفاده کوم اما بهر ته سلالم او کله چې زم نو بیا کوشش کوم چې پتلون او یخنقاق او د دې شان څخه استفاده وکم نو البته می پتلون او غیر استفاده کوله دا کوم ځای وو دا یو ولسوالۍ د ډان نومه ده نیپال نو البته ډیر جالب دا و چې اوس نه پیغام چې سونه تحول به راغلی پکې 2000 کې تقریبا یو سولسي ولسوالي سرک نه لرو دل وصل نه وي نو موږ چې کلم لاړو هلیکاپټر بوزي کې کینې سبب هم ساتو ساتو پیدل مزل کوو کدي عکس کوم ګرځې ډیر نارای پاره دی غرو کې مزل کول د خپل همکارانو سره یو کلینه بلته بل نه بلته ځینی موضوعات باندې بررسی هم کوله د محلي مشرانو سره هم لیدل ځینی وخت هم د دوی د مشرانو ته مشورې ورکول یو ډیر جالب ده چې دغه د ماوستانو کم مشر چې پرچندانو به د صدر اعظم سو زبده د خواته ډیر تلم نو دا د هیغیز عکس چې زب کله کلم کمپیوټر برا سره او ډیر ښه عکس به ډیر مبینیم دا خو شیک نه دا ماغه ده ګوره شاته ډیر زیات بیروبار ده دا شیک دی د افریقایي ملکونو دا جنجال هم چې کلال ته حل کړم ماته ویل چې اوس به ما سره یو عکس باسي دا عکس باسي چې دا بیا زه دا مرکز ته سلاړو بیره ترشته ډیر کمپاین مو کړ دا ډیره جالبه ده زه کدي سفر نه راغلم به ډیر کمپاین وکړ چې دلته د سی غټ جنجال سره مخامخ شو دا ډیر په حکمت حل کړ یو دی دوهم ځل د قرارداد د تمدیدم د کمپاین چې ماته ملل متحد قرار دا زم تمدید کړ تر اخر پورې التو اکثر اخر مې وینم او دا یو ډیر جالب هغه ده چې په دې اکثر ما به کله کله په دې خپل باکس کې افغاني پټوم ګرځاو نو پاندې چې کوم را سره د اور باندې ناشته نو د دې عکس د څنګه وړکی غرفه ده کې په لار کې ته د غرونو په مینس کې د کې به ډیر خچای جوړاو موږ لري سفر کوو دا ول سوالي حمله نو میږي د تیبت سره ډیر نږدې ده د هیمالیا سره بيخي نږدې ده تیبت سره نو حتی تیبت ته خلبه په بخوتله تیبت ملک ته نو په دې کې ډیر زیات ستړي وډیر سفر هم کړو مزل هم کړو دا چې مشک هم کار مې د عکس باسه کافی سره عادت یې کافی سکري کړه کله کله اسکم کله کله ما سوالات دیگه دارم اما دوستان میگن که باید وقفه بگیریم پس از وقفه سوالات دیگر مطرح میکنیم در قسمت پایانی برنامه سراچه اما خیلی با ما هست بسیار خوش آمدین قسمت پایانی برنامه سراچه و اما خیلی مهمان ما
امرخیل صاحب، چقدر با منع تعلیم دخترها موافق هستین؟ شمس صاحب، بحث داره چی افغان میرمون و اونجون و ده هر بل قشر نه په افغانستان کې ډیر زحمت او همدارنګه زیار یې ګاللل او د ټولو نه زیات قرباني دوی دي. نو بنان مکلفت د نظامونو دا ده چې د دوی هوساینې لپاره د دوی ژوند لپاره زمینه برابره کړي. د تعلیم بالخصوص د شپږم نه پورته مکتب بندېدو لپاره هیڅ دلیل داسې موجود نه ده چې دا مکتب دې بند شي. نه شرعي دلیل موجود ده، ځکه زموږ دین ټول تمرکز هغه اولین آیات چې نازل شوی ده، هغه اقرا باسم ربک الذی خلق، هغه د علم باره کې ده، هغه د زده کړې باره کې ده، هغه د لوستلو باره کې ده. او همدارنګه نبی علیه الصلاة والسلام ډیر زیات تمرکز په علم باندې کړی ده، بالخصوص د نجونو د ښځو تعلیم. حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها چې ام المؤمنین ورته ویل کیږي، هغه اکثریت صحیح حدیثونه هغه د دې څخه روایت دي. او نه لوجستیکی مشکل موجود ده چې امارات اسلامي په دې باندې وایي چې موږ لوجستیکی مشکل لرو، مکتبونه لرو، کافی مکتبونه تیر نظام جوړ کړي دي موجود دي. او نه همدارنګه عرفي کوم مشکل موجود ده، افغانان مکتب نه غواړي، افغانان په ټوله کې مکتب غواړي. او نه همدارنګه امنیتي مشکل موجود ده، لله الحمد په افغانستان کې امنیت موجود ده. نو بینن هیڅ دلیل نسته ده د نجونو به مکتب بندول د پیشرفت معنی د راتلونکي سره مشکل سره مخامخ. او زه باوري یم چې که موږ غواړو چې اقتصاد خپل پښو ودرګي، وازنه لارم هغه دار چې نجونې به تعلیم وکړي. او سیالانو سره مسیال در کوي، درې ورځې وړاندې څو ورځې وړاندې چې د موږ د روبات ټیک ټیم هغه نجونې چې دوهې تدلی باور وکړه په حیث یو افغان مې ورباندې افتخار کړی چې دا ځي هغه سیالانو سره سیال. او هغه محجبې دي او افغانانې په ټوله کې که تاسو مکتبونه وګورئ، د نارینه وجودا دي، ښځینه وجودا دي، سنتي ټولنه ده، حجاب ستونزه نه لري. نو په کار ده چې امارت اسلامي د افغانانو زړونه خپل کړي او په دې برخه کې دوی ته اجازه ورکړي. تاسو چې کله وغوښتل په رسنیو کې یو وخت جدي بحثونه پیل کړي، په هماغه اونۍ کې د ولسمشر غني مشاور سوی، داسې اړیکه درلوده؟ نه، اصلا داسې نه و. هغه دا قصه داسې وه چې زه پارلماني ټاکنو ته ودرېدم او پارلماني ټاکنو کې زه د لیست نه وباسم او د لیست تر اخره پورې مواجه دلایل لا ته چا ونه ویل. چې هغه ونه ویلې نو بالغنه حکومت ما ته هغه وکړه، غوښتنه مانه وکړه چې کار وکړه موږ سره. دې نه مخکې هم رښتیا غوښتنه کړې. زه به یاد اوسه وایم چې د ولسمشر غني په اوله دوره کې چې ما ورسره څو میاشتې یوازې کار کړی ده، څلور نیمو کلو کې د شلو ځلو نه زیات مانه غوښتنه کړې ده. او دا یو ځل په یو خپله ډېره غټه غونډه کې ویلې چې ولس چا انتقاد په وکړه چې تا امرخیل ته وایي، ما لسګونو ځل غوښتنه ترې کړې، مختلف موقف ښکار نه کوو، ولایت ته راته ویلو، وزارت راته ویلو، مشاورت راته ویلو. اما اخر کې په دې خاطر باندې چې او زما دلیل څه و چې زه ورسره کار نه کوم، رشته دام ډېره جالبه ده چې به زه ووایم. زما دلیل دا و چې په ما یو اتهام لګېدلی و چې د ولسمشر غني سره په ټاکنو کې مرسته کړې. نو ما ویل چې دا خل به وایي چې رښتیا د مرسته کړې نه وظیفه واخیسته که نه. نو په همدې دلیل باندې ما نه غوښتل چې زه هغه ته خپل برحقتوب ته صدمه ورسو. دوه درې پوښتنه لرم، وخت ډېر کم دی. امرخیل صاحب، که لنډې ځواب کوئ چې ورسېږو ورته، دا ډېره ښه ده. د کرزي صاحب او ډاکټر صاحب عبدالله پاک له باندې یو جمله ووایئ نن. صادقانه کرزي صاحب ته ډېر احترام لرم او دلیل دا ده چې د ملک هیڅ نه و شتون یې کړی. که 2001 ته وګورئ، تاسو په کابل کې سفر وکړئ، بغیر له ورانۍ بل څه نه ګورئ. د کرزي د دورې دا نن ښه تولید ما او تا دلته یو چې دا د طلوع موجود ده، د بیان ازادي، د نقد او ټوټې ټوټې وو، خپل منځي جنگونه هم تیر کړي وو، قومو باندې تقسیم وو، راټول کړو. د بیچاره باندې اوس هم دا انتقاد د وای باج، خو د یو مملکت څخه یو خي خواته سوخ کوي طبیعي ده چې یو څه انعطاف پذیري وکړي. ډاکټر صاحب عبدالله هم درون شخص ده، یو څو وخت هم لږ جنجالونه سره وو، زرګري جنگونه هم سره وو، خو په هغه پغه کې ما نه لږ خفه وو. اوس ورسره ښې اړیکې لرم، کله کله احترام ته ورځم، ګورم او احترام ورته ډېر سوی په دې باندې ده چې عملا ملک پاتې ده او دلته د افغانانو په منځ کې ده. په خپل شخصي ژوند کې کله فلم ګوري؟ الاقل فلم سینما سره ګورم، مختلف فلمونه. زما ډېر فلمونه داسې تاریخي شکل او همدارنګه داسې د یو تحول سره چې تړلي
نو کوست و هم داخل بو ز په نتفلیکس کې اکاونټ لرم کله کله کې خاف افغانستان کې اجازه نه و یو وخت اکسس نه ورکاو وس اکسس ورکي یعنی لاسرسي لري افغانان ورته نو ډیر افغانان ته نیوی به میزه کزي ګورم دا نه و نسل حتی نتفلیکس کې اکاونټ نه لري زی لرم نو کله کله فلم ګورم څو وخت راتلونکي څنګه ګورئ راتلونکي د افغانستان زمنګ افغانانو پورې تړاو لري کومنګ د تاریخ نه ذکر وکړو او هر یو یک تازه نتیر سو د حذف سیاست نتیر سو باوري مچ بهبود تاسو زه متاسفم چې موږ په منطقه کې وازنه ملک یاسو چې 15 ظلم نظامونه سقوط کړي او په خپل لاس مو کړي اما بیرته بهبود ته نه تللي مې څوره زمخ کې ځان سره مقایسه کول چې موږ په جمهوریت کې ګوري د ورځې به کم تر کم اصل پرواز د کابل میدانه وینه کېد لسګونو سفارتونه دلته موجود وو نړۍ سره تړللی وو ځوانان وو تجارت وو سویفت وو تګ را تګ وو اسهولتونه وو اما راغلو په خپل لاس باندې مو داسې حالت سره وزان مخامخ کړ اوس هم غټ غنیمت ده اوس د دې طرفدار سیم طرفدار دی چې په افغانستان کې جنګونه سي د نظام سره مرسته وسي کومک وسي همکاري وسي اما نظام هم باید ولس غږ واوري نظام هم باید ولس خپل وګڼي نظام هم د تغییر او بدلون او خبر اورېدل او زغم او تحمل او د حذف سیاست په ځای باندې د خپلولو سیاست خپل کې باوري مچو بهبود تللی سو او کدا کار ونکو نه نړۍ مکلفت لري موږ بدبختي شي چې موږ ډېرې تکا خپل پړه په نور اچو الا ولا هم سایه خراب زه باوري مچې دي هر څنه مخ کې موږ افغانان باید خپل د احساس پیدا کړو امر خیر د یوې دقیقه کم وخت زموږ تاسو داسې ارمان درلودل د ورسته یا دغه وختونو کې چې یو وخت بیا په افغانستان کې انتخابات وسي پارلماني او جمهوري ریاست ټاکنې وسي مثلا یو وخت کې تاسو خپل لور پارلمان ته لاړ شي د ټاکنو لاره نه داسې فکر کوئ دوه ارمانونه مال ردل یوې تر یو حده پورې دا او دا ډېر ډېر بحث کوم دې کې ریاکاري نه کوم یو تر حده پورې تطبیق سوی خو خدای دې کې چې دوام ولري یو وخت مې ګودار مانو چې خدای داسې وخت براسي چې زه په موټر کې د یو کابل نه سفر وکم او هر چیرې څوک مې ونه درې چې چیرې ځي اما خوشبختانه په دې لاس میاشت کې څو سفرونه مې وکړ د مشکل سره نه یم مخامخ سوی خدای ته دعا دا کوم چې دا دوام وکړي او دوام په هغه صورت کې کېږي چې موږ یو بل ومنو موږ یو تازه ونه کوو موږ تحمل ولرو حوصله او بل ارمان سره باور وکړي چې په دې کې مریا کارینه کوم ارمان مې دار چې زه ټول افغانان په دې کابل کې وګورم که سیاسي نه ټول وي هر بحث لرو دلته وکړو هر خبره چې وی دلته وکړو د پښتون بحث نه وي د تاجک نه وي د هزاره نه وي د افغانت بحث وي د منلو بحث وي د جوړولو او خایندې وګورم چې د ورونو تر څنګه په هر اداره کې په سیاست کې په رسنیو کې په هر ځای کې اوسي نو امیدواری استه ده اما هیله مندم څه چې باندې تمرکز وسکوم او پیام مې دا ده چې دا ځل به جنگ نه کوو ځکه جنگ نتیجه نه ورکوي دا ځل به څه کوو خیر مناسب ته برزو امارات اسلامی ته مشر ته کشر ته ټولو ته مشران نه ډیره مننه غوغم نسی اما عملی هغه به ډیر پیدا کی کومګه بندیانم کړو خیر د وطن په دی باندې ارزي چې خبره ورسره وکو اما د خبرو لار اصلاحات ورو جنگ و نه غواړو بدبختی و نه غواړو ځکه نتیجه نه ورکړي ډیره مننه مرخي صاحب ډیر تشکر مهمان امشب برنامه سرچه آقای ضیاء الحق امرخیل بود صحبتای ایشون شنیدیم در مورد زندگیشان تجربه هایشان و امیدوار هستم تا پایان با ما بوده باشین. بسیار تشکر میکنم از امرخیل صاحب که آمدن به برنامه. شما را دعوت میکنم به دیدن برنامه های بعدی تلویزیون طلوع. تا هفته بعد هم از شما خداحافظی میکنم. خداوند یار و نگهدارتان.